سلام ملګرو، د نن په درس کې به یو څو د مینې جملې زده کړو. یعنی موږ څنګه د I love you پر ځای نور جملې وکاروو یا هم څنګه خپل احساسات بیان کړو. I adore you. ستا سره بې اندازې مینه لرم. You are all I want. ته کټ مټ هغه ډول یې کوم چې زه یې غواړم یا هم ته ټول هغه څه یې چې زه یې غواړم. You're a dream come true. ته هغه خوب یې کوم چې رښتیا شول. You're charming. ته جذاب یې یا خوشنما یې یا خوږ یې. You're my everything. ته زما هر څه یې. I need you. زه تا ته ضرورت لرم. You're the best. ته تر ټولو ښه یې. I appreciate you. زه ستا قدر یا ستاینه کوم. I can't live without you. پرته له تا ژوند نشم کولی. You set my heart on fire. زما زړه ته دې اور واچول یا زما زړه دې په اور کېښول. I love being around you. زما خوښ دی چې تا ته نږدې اوسم. I respect you. زه ستا احترام لرم یا زه ستا درناوی کوم. You're my reason for living. ته زما د ژوند کولو سبب یې. You're precious. ته ډېر ارزښتناک یې. You complete me. ستا په راتلو سره زه مکمل شوم. You're the love of my life. ته زما د ژوند مینه یې. I can't stop thinking about you. زه ځان ستا په اړه د فکر کولو څخه نشم منع کولی. I lost my heart on you. زړه مې په تا باندې وبایلل. I dreamt about you last night. پرون شپه مې ته په خوب کې ولیدې. You bring happiness to rainy days. ته د باراني ورځو لپاره خوشحالي راولې یعنی زما د اوښکو لپاره خوشحالي راولې. ته چې راسې زما اوښکې درېږي. You're that I'm alive. زه ستا لپاره ژوندی یم. I want you. زه تا غواړم. I'm better because of you. زه ستا په خاطر بهتر یم. You're my dear. ته زما ګران یې او که انجلۍ و You're my honey. ته زما ګران یې. honey اصل ته وایي خو د انجلۍ دپاره ګرانې honey استعمالیږي. I miss you. زما ډېر یادېږي یا زما یادېږي. I miss your smile. ستا خندا مې یادېږي. I feel sad without you. زه بې له تا د خفګان احساس کوم. I miss seeing your face. ستا د مخ لیدو مې ارمان دی. I live for our love. زموږ د مینې په خاطر زه ژوند کوم. I can't wait to see your beautiful face. ستا د ښکلي مخ لیدو ته انتظار نشم کولی. I need you now. زه اوس تا ته ضرورت لرم. My life is meaningless without you. بې له تا مې ژوند بې معنا دی. You bring joy to my life. ته زما ژوند ته خوشحالي راولې. All I do is think of you. خاص ستا په اړه فکرونه یا سوچونه وهم. I value you. زه تا ته ارزښت یا قدر درکوم. Your picture makes me cry. ستا تصویر ما ته ژړا راولي. I want a lifetime with you. زه غواړم چې زما عمر ستا سره یو ځای تیر شي. I wish I see you again. کاشکې مې ته بیا لیدلی وای یا هم زه ستا د بیا لیدو ارمان لرم. ملګرو د نن جملې مو همدومره. د نورو جملو دپاره چینل در سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه ویډیو سره لایک کړئ. که چیرې ستاسې هم یو جمله زده ده مهرباني وکړئ په کومنټ کې ولیکئ. تر نوی درس سره بیا لیدو. د خدای په امان. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to